ملک صاحب څنګه چلے کابرا صاحب دا ډیر مودا بعد تیری ولا پتہ دینه لگی ځان دې شي غیب کړي دي ځان نه دي اختر میا جوړ کړي دا زغه مې مکتا ځان دې انزور ګل جوړ کړي بیخره پتہ نه لګی څنګه چلے یار نورو یله کدارې سو اچي ولې دا خو ته لوي تبخې په ګوتا کړي دي واول مړه دینه قدر شه کامرا نه څنګه دې واول مړه بس دینه قدر شه کامرا نه نو بس مار تی واول بس بیا تی واول او دا دې سه یره دا چې دینه واول یره بې کړه تو يم کنان د هیرې نه کمال لې بګي تاسو ته څه پته ده اوسه کمال لې بګي تاسو ساده ګان خلک کې بس هیره مونږ اوریدلې دي بس هغه باندې لګي آئے د دې شي نه خبرې دا خبرې نشته چې چرته لاړې بس هلته ورځه خو ګورې په شرطه دي چې کردا لږ دسې ومږي دا ما تجربه کړې ده یوه ورځ اوس کور کې روټې ته ناست یم یاره اوس په خیال مې نه وسم ګوتې وادې په دې باندې یاره ایسته غیب شوم اوس راپسې کور کې چېږو ادنانه ادنانه خدای پاک ادنان خو دلته دې ناستې کور کې ما ته ګور د هغې نه پته ولګېدا داسې راته پته ماته نه لګېږي دونه قیمتي کاڼې دی اوسې مې خوښ شوم تور کاڼې داسې ډېر مزېدار دی اسې مې بند کړو هنه کوم سره پسې په کور کې چې وې دا نه اد نه نه لږ ته پاک اد نه خو ته مخې ته ناشته دي بس یار زه ته يم زه خدای ما او زه وینې لید ما یار بس بیا مې دا ومه ګل یار دا چې بس راکار شم نو مو ته مې زه په کور کې نه سم استا ما زه خراب شته واله ما وې ته چرته تلې و یار بس یار ما ته مې لکه دا شي خوډېر د کمال شي دي وګوره چاته مې ویل نه دي کامران وګوره دا خپل دي بالکل بنده کا مړای چا ته مې پته نه ویجه تاسو را غوت مې دا کده خوخه بس په مې را خرڅه کمړه لید دی وګوره دی خلی پاسا ولی پاسا پاسا د میلو خان بچی په ما را خرڅه کول واخه شی په ما نه سوتې دی پیسې به د جیب کې کوم مزه کوا په دې وسو پیسې به د پیسو د د پټشتا د خزانه د پټا یار مې سم اړه زه روپا کار دا دې ولی ولی څه ته ما نه لی ونی قسم دی لی ونی ته په ایمان ته لی ونی خشه دې باندې نه نه په مونږه خشه سوتې کې نه نو دا کې دا چل لی اوس نو زمړه راي کا پرې زمړه ته پیسې کې نو پسو به والی یار جو سوته و راکه یو لز روپیا راکه جو جر به کم نه لیا راکه یو لز روپیا والا پر سات لز روپیا والا راکه بل لس نه ګوره یو سلور نه زم کم نه درکو والا پر دې پیسې دی را سره خزا دا بدل دا دی اذان به غیبو ما په بینکونو کو ورځم تا دې خو دې وې دې لې بینکو پر دې حساب نه لې بینکو په ایمان دې جوړې باندې دا به مزینی 5000 کې اوس پورا بینک لوټ کوم زه ګوت مې اوه اوس نږدې ورځم خو دې مس پارلې ورځا اوس نږدې ورځم لاول دې دکان نه یخ مخ په جوړ دا دا ورشه ورشه وګوره ما چاته یاد نه کیږي وګوره دا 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 ته شه بوتلې بس کما اسن نمازی به یو استاد وې پدګار کې راغلم یو ګرځې دی وای مې دی پیسې را کا صاحب څه کې پیسې ما سره کوم نیمه خو هغه ملک عدنان لا ورکړي وای دادی لا سوي څه کې وله پیسې نشته هغه پیسې څه کې خو دې دې وی خو باکا دا خو دې تا بار کړو دا لکه تا خو دې تا بابا لکه څه کې ولي څه کې خو کار نه کوي څنګه کار نه کوي یاره دا اوس سم نه چون کړم هغه دکاندار مونږ سره یې ټیک ټاک کار کوي تا سره می در کو یو منټ لا یو ورځ تا سره کار نه کی را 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 کسی مکو به خپل پیسې دی واپس پسند نه کوي دنه نه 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 خراب کو دی کنه مړو نو خود څه وای نو ته زه کار نه کی زمون کون پر سیس دی بدنام کو مړو لری خبره پوي کنه اورا شیدل ته به لګي د څه کار وک ګوره داخله د څه ډایرک نه ورځي دا به اومه کی یو پنځه منټ بار ورته کی غیب شي به ورځ کنه لی ونی ته ډایرک په دکان ورغلی زالم بوتل مرو سا هغه پیسې مې سره پیسې مې ته مې نه سوسم مې نه زم چې سمې ګوخمال کړي وي خبره خدای دې به خو باسه پینځه منټه خو برابر شوش پرې خوښ شم اوس خو نه سم ډیر په بوتل اس کوم د خوراک ته نه کوم ته ما نه پیسې واله راکا نو به دې تاسو ته پات کړه ته سکه نه ولې شبې کا
دا نه دې کما دې نشو الا خدای ته باکه ټول دکان را چار چار خوزا ولې ودا خدای دې خو با څنګه ما دا لاس شې دی وې لری کاله کا دا خو ابوزا هغه دې کارو شي چې زلاله مو ستې وس ولال دی اوري مو ته دې کوم خبرې نه وړه دا وری دغه چا زمينه بس یار دینه کړه خدای موسی نارواله دا شې دی ولې زما پیسې راګه څوک په هغه دوکاندار باندې مړ کړم ظالمه دوه پیری وره نه بوتل میته اوس کو نه 30 روپو بوتل کې نه پوي چلو زر وار راغله نه پوي کې کم کل غل کې ولې تاسو په خشي نه پوي کې دا وله هغه چې چلو دې په سر سر وشته راځه ما دومره وار زه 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 خو پوي کې نه زه دوه پوکي ځالګه دوس مارا دا کا سکه دا بک بک دا کومه پېشي ما دا به ښکارا ما پېشي را کا وله بوګي را سره ورته یو ګوټ خو دې کوم ارکړه خو دې دا پېشي شابه زړه کا پېشي یہ دا کڑے تباہ با با جی میرا سر تو پکڑا تو شم جا کر سر تو پکڑا کروں نا دیشی خودی ہاں تباہ کر تباہ بس باہر کر دیوں گا گولن ماما گولن ماما